زما خوګورونو د کیسی اوریدونکو وړو لویو نارینه او زنانه او ټولو ته د ماره طرف نه دوا سلام. د سلام نه بعد یو لنډه خبر مې را یاده شوې ده او ډیره زړه ده، نو تازه به کو. تاسو به کیدای شي چې اوریدلی وي دا کیسه د شیرعالم او د مامونۍ ده. پخوا زمانه کې یو دوه وروڼه وو، د یو هارون نوم و د بل سکندر نوم و. نو هارون به دوکانداري کوله او سکندر به ګاڼې ماڼې کولې. وخت پکې تیریده تیریده، داسې د یو له خدای پاک زوی ورکړه سکندر له، او هارون له خدای پاک لور ورکړه. نو د سکندر خپل زوی له شیرعالم نوم کېښود او د وله مامونۍ کېښود. وخت تیریده او دی به خپل کاروبار کوو، دوکانداري به یې کوله، د سودا مودا دوکان یې ورته ماکوم و ماکو، دا څیزونه به یې دغه کوو خرڅول. په دې په کلي کې یو سړی و چې د هغه سلطان نوم و، څلور لورګانې وې، خو ډېرې زیاتې ښایسته وې، داسې وې لکه دا ښاپېری نه یو، په داسې حساب باندې ښایسته وې. شیرعالم به په هغه لاره باندې تیرېده را تیرېده، او دا جینۍ به لیدی لیدی دا شیرعالم چې و نو دی هم ښایسته و، خو ښایسته دکو ښکلی دکو. نو ده یار دوست ته ووې، مشرانو کشرانو ته ووې چې یاره سلطان کاکا ده، زما له طرف نه ورشي، او که دا لورې ماله راکړه نو ډېره به ښه وکړي. بس ده بې جرګې مرګې کولې، اخیر کې سلطان رضا شو، لورې وله ورکړه. دا د مشرۍ لور وه، نوم یې عجیبه و، عجیبه یې وله ورکړه. چې عجیبه یې وله ورکړه، ډېره زمانه پکې تېره شوه، میاشتې کلونه پکې تېر شو، عجیبه له خدای پاک الواد ورنه کړ. شیرعالم به خفه و، یو ځای بل ځای به ګرځېده چې یاره خدای پاک راله الواد رانه کړ، مثال یې زما درواره وو، نو یې بله ښځه به وکړم. یار دوست یې ووې چې یاره په دې تره باندې راله جرګې مرګې وکړئ، که مالی دا مامونۍ راکړه نو ښه به یې. بس جرګې ورپسې تلې راتلې، چې تلې راتلې نو په هغې کې مشران ډېر لړ رالو. هارون اخیر رضا شو، وایي چې زما واره دی، دغو که مخکې ویلی وای نو هم به مې وله ورکړې وه، او چې دا الواد نشته نو بس بالکل یې وله ورکوم. مامونۍ وله ورکړه، د مامونۍ او د شیرعالم به ډېر زیات خوږوالی او ډېر زیات. وخت پکې تیرېده، یا میاشت یا کال یا شپږ میاشتې، داسې وخت تیرېده، ګپ لګېده. خو عجیبه به دې ته ډېره زیاته بانیته وه، ولې دویمه ښځه یې وه، دې د پاسه یې کړې وه. عجیبه به ورسره سمې خولې باندې خبرې نه کولې. ډېر د یو ورځو نه یو ورځ وه چې شیرعالم به داسې بهر په کلو باندې ګرځېده، نو چې ته بهر تللی و، بهر شپه راله، او دی ډېر زیات میلمه دوسته و، ښه لویه اجره وه، ښه سلسلت یې و، کاروبار یې و. نو بس میلمانه چې به راتله نو د دې اجرې ته به تله، چیلم تماکو به پکې پراته و، هر څه به پکې وو، چای به د دې د کوره پکې راله، نو میلمه دوسته و. نو په دغه ورځ باندې د ده شپه بهر راله، چې شپه یې بهر راله، شپه کې میلمانه راله، یاره ماسخوتن نموزه وروستو یا مخکې کېناستېده، ګپ لګېده لګېده، کلي خلک ترېنه خور شو، میلمانه پاتې شو. میلمانه په ټوله بوجرې ګوټ په ګوټ باندې وګرځېدل چې یاره تماکو په کار دی، تماکو وونه اشیرانه ممکن کې نشته. په دې کې یو هلک و چې هغه به چېرته مخکې هم تلی راغلی و، نو هغه ووایي چې شیرعالم خو بل دی شپه ده، خو وارو که زه به ورشم او د کور نه به یو سر تماکو راوالم، موږ به چیلم وڅکوم. پخوا به دا چیلم ډېر زیات څکېده، هر حجره کې به ولاړ وه، تماکو به شکروټۍ کې پراته وه، چا چا به پکې ډبۍ هم ایښې وه. دی لاړه په ور باندې راباندې کړې د شپې، ور یې وډباو، چې ور ډبېده نو مامونۍ راپاسېده.
مامونه پر لکی او خورا چې ګینه شیر عالم راغې چې ور وتل رقم او واجبو وی خوا خورا پاسې ده نه مامونه چې کوسی خورا را ورسید نه आवाज ولا ورکو دو خيار خود دا کاری اوس خو زمای اخر چې ور ډب ډب کینې دی برک ور لری کی ور لر کول نی پکار اول به تپوس کې نو مامونه تپوس کو وی سو کې وی زه خو ملمای ما او ستاسو حجرې ته راغلی یم خو تماکون نشته او موږ چیلم تړه شوی دی او موږ دوه درې تنه یو موږ له تماکو پکار دي او د موږ د خدای لپاره خوري نو که یو سر تماکو دې راکړو بس دا لړه او تماکو یې راواغستې او په پټ مخ باندې دې میلمه له ورکړو میلمه تماکو وړو حجرې ته چیلم میلمې وسکوه شپه تېره شوه او دې بله عجیبه غوبل جوړ کړ د شپې چې مامونه له یار راغلی دی او په کوڅه کې یوه سره ډېر زیات ګپ ولګاو او دا چلی وکړو هغه چلی وکړو دا یاران ساتي او نن شیر عالم کلي کې نشته لوی غوبل جوړ شو خپل پردی پې خبردار شو چې خپل پردی پې خبردار شو او دا ډېر مشهور ځای و د دې کلي نوم چې و نو دا ناواګی دی دی د ناواګی و بس وروره سهار شو مخلوق اړم دی خبرې کوي یو او بل یو او بل چې بیګا مامونه ډېر غلط کار کړی دی یار والا راغلی و چې سهار داسې رڼایي داسې یا لګېدا یا لس بجې کې دی شیر عالم را پیدا شو شیر عالم چې کور ته راغی او دې له به د همزورې راتلې مامونه یې له هغې به وله پیغورونه ورکول چې دار یې څه وکړو او دې غږ نه کوو چپ چاپ ناسته وه چې تومت راباندې پوری شو او ډېر غلط پوری شو او هغې خو ما ته دا هم وویل چې زمونږ د خدای لپاره خور یې ما ورته تماکو ورکړل او هغه دې ښځې روانۍ وکړو شیر عالم چې کور ته راورسېد نو مامونه خپه ناسته وه چې خپه ناسته در وره نو دی ولنی ورغی او دی خو دواړو ډېره زیاته مینه وه یو یې خو د تره لور وه یو یې مینه زیاته وه بس ولګېده او تپوس یې ته نه وکړو مامونه خیر څه کی سره چې دوره خپه ناسته یې نن دې رنګ تک زیړ دی یا به د ګور راویل چې امبیل ګلاب په شان پړکېدو پړکار به یې کوو یا نن تکه زیړه یې دی ورته غږ وګو نه کو عجیبه ولا آواز ورکوې ما خواته راشه شیر عالمه چې په پته رې پوه کړم شیر عالم چې عجیبه خوا لړن عجیبه ولا په دې سینه باندې لاس کېښودېده چې زړه کنټرول کا خبره راته کوم خو ځان پتول کا وی وایا وی بیګا دغسې کار شوی دی مامونه له یار راغلی و ټول کلی خبر شو او که زمانه مانې نو بار ورشه نو پته به راته ولګي بس دی چې بار ووتېد نو هغه خلکو خبرې کولې یو بل خبرې کولې چې مامونه له یار راغلی و مامونه له یار راغلی و شیر عالم بالکل د سر نه اوبه واوښتې دی او ډېر زیات غوسه شو کور ته راغی چې کور ته څنګه راورسېد نو مامونه ورته وی چې شیر عالمه ما ته پته ده چې ته ډېر زیات غوسه یې او خلکو دله پیغورونه درکړي خو دا اسې نه خلاصېږي دا چاړه راواله او زما په مرای باندې راخ کا نو زه به مړه شم او ته به بې غمه شې له پیغوره شیر عالم خو ډېر زیات غوسه و او بس په منډه باندې ورغی چاړه راواغسته چې چاړه راواغسته مامونه یې ووده نو روغه ولګېده وینو داسې دارې شروع کړې کمره ټوله د وینې ولړلی شوه شیر عالم ټول د وینې ولړلی شو یو چغه جوړه شوه وی د مامونه د مرګ واشه جنیکو پرېښودې کولپی په تنرونو نو دی ورته وی د مامونه د مرګ واشه ځمکه جدا شوه اسمان تړ دړې غورځوي نه بل وله بیا ول آواز ورکوي د مامونه د مرګ واشه دا وی د شیر عالم خدای دې خوار کړه د تماکو په پاڼو چا کړي مرګونه نو زما خو ګورونو سوچ کوي په هره یوه خبره باندې سوچ پکار دی شیر عالم لم سوچ پکار و هر میلمنو پته کول پکار وه چې دا څه ووه څه ونه شو مامونه مړه شوه
شاعرانو ورپسې ډېرې زیاتې خبرې جوړې کړې دي او ډېرې مصرې دي، خو مونږ خو زمیندار ټیپ یو، لور لاس کې واخریبو او دا وړوکی راشي وایي کیسه کوو. نو دا لنډه غونډه خبره وه، مامونۍ مړه شوه او شیر عالم عجیبه ته پاتې شو. نو بس ټولو طرف ته زما د طرفه ټولو ته دوا سلام، او زما دغه نمبر دی 0358 55 607 سوابای سینا اسپتال.